درې څلور کال وروسته به انشاءالله موږ نور ستروس نه واردوو، بلکې داخلي کوم چې د مشرقي زون کې ستروس به کیږي انشاءالله د افغانستان ګوټ ګوټ ته به ځي، د افغانستان مختلفو برخو ته به ځي، او د دې څخه به بزګران دهقانان مستقیما ګټه ترلاسه کوي. ستروس د ننګرهار یو ستراتیجیک نبات دی او د ټول هیواد په سطح باندې دلته تولیدات لوړ دي، کیفیت یې ښه دی، نو د کرنې ادارې لرلید دا دی چې په دې باندې ډیر کار وکړي. تر دې دمه په ننګرهار ولایت کې 6,300 جریبه بڼونه جوړ شوي دي او سږ کال تقریبا زموږ تولیدات تر 12,000 ټنه رسیږي.